أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ددين مخي آياتونو کې الله تعالی حضرت نوح علیه السلام واقعا ذکر کړله اوس دې آیاتونو کې د نور قومونو واقعاګانې ذکر کړي ثم انشأنا الله بیا مونږ پیدا کړو من بعدهم رستو د دینه یعنی رستو د نوح علیه السلام نه قرنا آخرین پیړۍ نوري پیړۍ موږ کوم دې پیدا کړي فارسلنا بیا مونږ راولېږل فیهم بدې کې رسولا پیغمبر منهم د دوی د جنسنا او پیغمبر ورته فرمایل ان اعبدوا الله تاسو عبادت کوئ د الله تعالی ما لکم من اله نشته د تاسو د پاره څوک الہ غیره سوا د هغه نه یعنی د الله نه افلا تتقون آیت ځان نه بچ کوئ د شرک او د کفر نه ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین دلته الله تعالی نوم نه دی ذکر کړی خو مفسرینو کې ډیر مفسرین دې طرف د دلی دي چې د دینه مراد ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین نه مراد قوم عاد دي یعنی عادیان دي یعنی عادیان ته مراد دی عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمایي چې د دینه عادیان مراد دي ځکه چې د نوح علیه السلام نه ورستو الله تعالی عادیان را لېږلي او عادیانو د الله تعالی حضرت هود علیه السلام پیغمبر را لېږل خو بعض علما وی چې نه د دین عادیان نه دي مراد بلکې د دین سمودیان مراد دي او سمودیان هغه دلیل د دین نسی چې دلته وروستو آیاتونو کې 41 نمبر آیات کې الله تعالی فرمایي فاخذتهم الصيحه الله تعالی فرمایي مونږ دی 19 په چغه سره نو مفسرین وی چې کو د دین عادیان مراد نو په عادیانو باندې خو الله تعالی خواره واستوا نو د دین سمودیان مراد ذکر دي چې په سمودیانو الله تعالی پرشتہ راولېږل هغه په چغه واله نو الصيحه ناغي دا استدلال کوي چې دین مراد سمودیان دي خو تفسیر روح المانی علامه الوسی رحمه الله او دغه رنګ علامه قرطبی رحمه الله هغه فرمایي چې نه د دین مراد عادیان دي او دلته چې الله تعالی الصيحه ذکر کړل چغه والا عذاب نو دا الله تعالی په دې باندې دا ممکن ده چې اوای پیرا وستي او سره پرشته چغه والی او د دې صيحه نه مراد دا کې دي چې د دینه مراد دغه وی هلاکون کې عذاب وي زګه په سخت عذاب باندې اطلاق د صيحه شوی دی قران مجید کې او دا جواب کړی دی بل جواب دا کړی دی چې دا خوا دومره تیز او چې د دې د چغم ډیر خطرناک او د خوا د شورم ډیر خطرناک نو دلته ځکه صيحه ذکر کړی دی نو ډیر مفسرین دې طرف د دلیل دینه مراد عادیان دي او بعضی وی سمودیان دي نو کو سمودیان دي مراد شي او کو عادیان دي مراد شي دواړه دي مراد کېدلی شي خو د ډیرو مفسرینو قول دا چې دینه عادیان مراد دي ثم انشأنا بیا مونږه پیدا کړل من بعدهم رستو د دینه یعنی رستو د نوح علیه السلام د قومنا قرنا آخرین نور پیړۍ پیدا کړی فارسلنا بیا مونږ اولېږل فیهم په دوی کې رسولا پیغمبر منهم د دوی د جنس نه د انسانانو نه او هغه پیغمبر څوک هود علیه السلام عادیانو ته لېږلی او صالح علیه السلام سمودیانو ته رالیږلی پیغمبر فرمایل ان اعبدوا الله تاسو عبادت کوئ د الله تعالی ما لکم نشته تاسو د پاره من اله سوک اله غیره سوا د هغه نه یعنی د الله نه
ان د الله نه علاوه بل څوک الہ او بل څوک معبود ستاسو نشته دی. افلا تتقون آیا تاسو ځان نه بچ کوئ د شرک او د کفر نه. وقال الملأ او اویل هغه سردارانو من قومه د قوم د هغې نه. وقال الملأ او اویل سردارانو من قومه الذين د قوم د هغې کسانو نه کفرو چې کافرانو د کافرانو د قوم نه چې کوم سردارانو هغې راپاڅېدل او همیش دپاره د حق مخالفت چې کوي نو دا مالداران خلک کوي، سرداران یې کوي د حق مخالفت. غریبانان ځان خو د حق مخالفت کولی هم نشي، نه د حق مخالفت کولی شي نه د باطل کولی شي، خو د حق مخالفت اکثر خلک چې کوم دی دا مالداران کوي. د دې وجې نه الله تعالی دلته کې سرداران ذکر کړل. وقال الملأ او اویل هغه سردارانو من قومه الذين د قوم د هغې کسانو نه کفرو چې کافرانو وکذبوا او دروغ وګڼل بلقاء الاخرت هغه ملاقات د آخرت یعنی د قیامت ورځ د دروغ وګڼله. واطرفناهم الله وی مونږ مسکړي وو دوی لره دوی له د عیش او د عشرت سامان ورکړی فی الحیات الدنیا په ژوند د دنیا کې. واطرفناهم او مونږ مسکړي وو دوی لره یا مونږ د عیش او د آرام سامان ورکړي وو دوی لره فی الحیات الدنیا په ژوند د دنیا کې. نو دوی څه وی د سردارانو وی ما هذا چې نه دی دا پیغمبر یعنی هود علیه السلام یا صالح علیه السلام ما هذا نه دی دا الا بشر مگر یو انسان دی مثلکم ستاسو په شان دی یاکل خوري مما د هغه څه نه تاکلون چې تاسو یې خورئ منه د هغې نه یاکل خوري مما د هغه څه نه تاکلون چې تاسو یې خورئ منه د هغې نه ویشرب او سکي مما د هغه څه نه تشربون چې تاسو یې څکئ. نو دی خپل قوم ته وایي دا نه څنګه پیغمبر دی، پیغمبر دا نه دی، ستاسو په شان انسان دی، څنګه خوراک چې تاسو کوئ نو دقه شان دی کوي، څنګه چې څښاک تاسو کوئ دقه شان دی کوي. نو دی قوم له دا دوکه ورکوله چې دا پیغمبر دا به چېرته فرشته وي نو دا خو فرشته نشي راتلی، دا خو به خامخا انسان وي. ولئن اطعتم اوس د قوم د خپلو خلکو ته وي ولئن اطعتم کو چېرې تاسو تابعداري وکړئ بشرن د یو انسان د داسې انسان مثلکم چې ستاسو په شاني نو انکم نو بېشکه تاسو به اذن په دغه وخت کې لخاسرون خامخا تاوانیان یې چې تاسو داسې انسان تابعداري وکړئ چې هغه ستاسو په شانتې دی، پیغمبر نه دی، په دروغ علیاذ بالله د پیغمبرۍ دعوه کړې ده نو بیا خو به تاسو تاوانیان یې نو تاسو بیا بېوقوفان یې. ایعدکم دا سرداران ورته وي آیا واده کوي دې تاسو سره ایعدکم آیا واده کوي دې تاسو سره انکم چې بېشکه تاسو به اذا هر کله متم چې مړه شئ تاسو وکنتم او شئ تاسو ترابا خورې وعظاما او اډوګي نو انکم مخرجون نو بېشکه تاسو بیا رو کاغلی شي د دې ځمکې نه یعنې بیا ژوندي کېږئ دا واده تاسو سره کوي نو دا خبره د منلو قابله ده چې هر کله تاسو مړه شئ بیا خورې شئ بیا اډوکي شئ نو تاسو بیا دوباره را ژوندي کېږئ انکم مخرجون تاسو به دوباره را ایستلی شئ یعنې تاسو به دوباره را ژوندي کېږئ دا خبره د منلو ده دا خو د خبرو د منلو نه ده. هیهاتا هیهاتا لرې ده هیهاتا لرې ده لما هغه څه توعدون چې تاسو سره یې واده کولی شي دا خبره ډېره لرې ده یعنې د نه منلو قابله خبره ده چې تاسو به دوباره را ژوندي کېږئ. نو هیهاته لرې ده هیهاته لرې ده لما هغه څه توعدون چې تاسو سره یې واده کولی شي ان هي نه ده ان هي نه ده الا حیاتنا الدنیا مگر زمون ژوند د دنیا نموتو چې مونږ مړه کېږو ونحیا او مونږ پیدا کېږو وما نحن بمبعوثین او نه یو مونږ چې دوباره به ژوندي کړي شو. نو دی وی د دنیا ژوند نشته دی کوشته دی زمونږ د دنیا دا زندگی ده نموتو مونږ مرو په دې دنیا کې ونحیا او مونږ ژوندي کېږو ژوندي کېدل مطلب دا چې مونږ پیدا کېږو د دنیا کې انسانان پیدا کېږي او مړه کېږي وما نحنو او نه یو مونږ بمبعوثین چې دوباره به ژوندي کړي شو دوباره ژوندون پکې نشته دا ځان نه خبرې دي.
ان هو ندی دا پیغمبر الا رجل مگر یو سړی دی افترا چې جوړ کړي دي علی الله په الله باندې کذبا دروغ د په الله دروغ جوړ کړي څنګه جوړ کړي چې دی ویزه د الله پیغمبر منو دی د الله تعالی پیغمبر نه دی په دروغ وی چې الله تعالی پیغمبر جوړ کړي منو په الله باندې دروغ دا د سردارانو د خپل قوم ته دا خبره وکړه چې دا سړی عام سړی دی پیغمبر نه دی د په الله دروغ جوړ کړي څنګه دروغ جوړ کړي دی وی چې الله پیغمبر جوړ کړي ما نو دی خو الله نه دی جوړ کړي نو دی په الله باندې دروغ وي ان هو ندی دا پیغمبر الا رجل مگر یو سړی دی افترا جوړ کړي دی علی الله په الله باندې کذبا دروغ وما نحن او نه یمونګ له په د باندې بمؤمنین ایمان راوړونکي چې دا خبره وکړه نو پیغمبر دعا وغوښتله هود علیہ السلام یا صالح علیہ السلام قال پیغمبر علیہ السلام او فرمایل رب ای رب زما انصرنی زما مدد وکي بما په هغه څه باندې کذبون چې دی ما دروغجن غنی نو خدای پاک د دین زما انتقام واخلي دعا پیغمبر وکړه قال الله او فرمایل قلیل ورستو د لګ وختنا لا یصبحن خامخاب ودوی نادمین خپیمانا قال الله تعالی او فرمایل پیغمبر دعا وکړه الله تعالی ولا دعا قبول کړه الله تعالی جواب ورکو قال الله او فرمایل عما قلیل ورستو د لګ وخنا یعنی لګي مودې نه پس لا یصبحن خامخاب دوی وګرځي نادمین خپیمانا بس عذاب به راشي او بیا چې دی عذاب ویني بیا خپیمانی چې دا په حق پیغمبر او غریبانان به خپیمانی مالداران د خو پته د دی به خپیمانی خو بیا ودی لیس پلاس باندې نه ورزي فاخذتهم الصيحه نو بس اونی سن دی لره چغي بالحق په عذاب حق سره په حق عذاب سره فجعلناهم عذاب په دی باندې راغی او دا عذاب د دی حق دا چې الله تعالی سره ظلم نه دی کړي بلکې دی د دې عذاب مستحق چې الله تعالی به دا عذاب راوست د دې وجه نه او فرمایل چې الله تعالی اونی سن دی لره فاخذتهم الصيحه انزل ديلر الصيحه چغي اهبتناك چغي بالحق فعذاب حق سرا یعنی دا عذاب الله تعالی په حق باندې راوست الله تعالی چې سره ظلم نه کوي دا خلق د دې عذاب حقدارو فاخذتهم الصيحه نو انزل ديلر هبتناك आवाज هبتناك چغي د فرشته بالحق بعذاب حق سرا فجعلناهم بس من وګرځول دوی لرا غثاء حسو خشاک غثاء دا سمندر د پاسه چې کم زګ رواني دي ویل شي نو دا عادیان دا ډېر پهلوانان دی به داوا کوله من اشد منا قوه زمونږ نه څوک په قوت کې زورور شته دي هر چاته په تون وو او کجوري په لاسو باندې استری دومره پهلوانان نو الله تعالی او فرمایل چې دی دومره پهلوانانو خو د دومره طاقت او دومره پهلوانتیا ورله هیڅ کار ورنکړو او دسی پرتی بل ځای الله تعالی فرمایي لکه کجوري چې کجورو تنې چې پرتی بالکل به حساب پراتو لوی خلکو ډیر طاقت ولا الله ورکړو خدا الله تعالی عذاب ته د ټینګینو الله د سکړه لکه خشاک چې څنګه دی سمندر د پاسه به حس رواني د کشندې بیا به حس پراتو د خشاک پشان سمندر د زک پشان دی به حس پراتو او خلکو به اړه ول راړه ول خپل به حس نو چې دغه عذاب مقابله کړي وي د الله تعالی نه تپوس کړي فاخذتهم الصيحه پس انزل دی لرا هبتناک आवाज د فرشته بالحق کې په عذاب حق سره فجعلناهم بس من وګرځول دی لرا غثاء خشاک غثاء من خشاک وګرځو فبعدا پس هلاکت لقوم الظالمین د قوم ظالمانو د پاره د دې د پاره هلاکت هیرو شي بس وقال الملأ الذين ثم انشأنا بیا موږ پیدا کړو من بعدهم رستو د دین قرنا آخرین نور پیړی فارسلنا بیا موږ راولېږل فیهم دوی ته رسولا پیغمبر منهم د دوی د جنس نه ان اعبدوا الله پیغمبر ورته دعوت ورکړو چې تاسو عبادت کوئ د الله تعالی یعنی الله تعالی وحده لا شریک ومنئ
ما لکم نشتر استاسو د پاره من الہ سوک الہ غیره سوا دا غنا افلا تتقون آیاتا سو نه یریږئ د آیاتا ځان نه بچ کوئ د شرک او کفر نه. وقال الملأ او اویل سردارانو من قومه الذين د قوم د هغه کسانو نه کفرو چې کافرانو وکذبوا او دروغ وګڼل بلقاء الاخره ملاقات د آخرت قیامت. واطرفناهم او مونږ مسکړو دوی لرا واطرفناهم او مونږ د عيش او عشرت سامان ورکړو دوی لرا فی الحیات الدنیا بجوند دنیا کې ما هذا دی اول ندی دا پیغمبر الا بشر مثلکم مگر یو انسان د تاسو په مثل باندې یاکل مما تاکلون منه دی خوري د هغه نه تاسو خوري د هغه نه ويشرب او دی اسکی مما د هغه سره تشربون دی تاسو اسکی ولئن اطعتم وجرتا استابداری وکړي بشرا مثلکم د یو انسان تاسو په شان دی انکم نبیشک تاسو به اذن بدغه وخت له خاسرون خامخاتاوانیان یې ایعدکم آیا دی واده کوي تاسو سره انکم چې بیشک تاسو به اذا متم هر کله تاسو مړ شئ وکنتم او شئ تاسو ترابا خوري وعظاما او شئ تاسو اډوږي نو انکم مخرجون تاسو به دوباره رو کاغلی شئ نه تاسو به دوباره ژوند کیږئ هیهاتا لردا لما هغسو توعدون تاسو سره واده کولی شي یعنی هیهاتا لردا هغه خبره لردا هیهاتا لردا لما هغه خبره توعدون چې تاسو سره واده کولی شي چې قیامت ته ان هي ندیدا جون الا حیاتنا الدنیا مگر زمون د دنیا ژوند دی نموتو مونږ مړه کیږو په دې دنیا کې ونحیا او مونږ پیدا کیږو په دې دنیا کې وما نحن بمبعوثین او نه یو مونږ چې دوباره به ژوند کړي شو. ان هو ندی دا پیغمبر الا رجل مگر یو سړی دی افترا چې تړلی دی علی الله په الله باندې کذبا دروغ وما نحن له بمؤمنین او نه یو مونږ په د باندې ایمان راوړونکي. قال پیغمبر او فرمایل رب انصرنی اے رب زما مدد کی زما بما په هغه څه باندې کذبون چې دی ما دروغجن غني. قال الله او فرمایل عما قليل رسل د لګوخنا لا يصبحن خامخاب دوی وګرځي نادمین خپېمانه فاخذتهم الصيحه پس انزل دی لره چغه بالحق فاخذتهم الصيحه پس انزل دی لره الصيحه چغه هیبتناگی یا چغه د پرشتي بالحق فعذاب حق سرا فجعلناهم پس من وګرځول دوی لره غثاء خشاک فبعدا لقوم الظالمين پس هلاکت دی لقوم ده قوم د بار الظالمین دي ظالمان دي. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. آمين.